بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت ذوالنون مصری رحمه الله فرمائی یو ورځ مې د خانه کعبې طواف کو. اچانک چې مې وکتل د خانه کعبې نه یو نور او رڼا اوچته شوه او اسمان طرف ته لاړه. زه په دې حیران وم، یو خوا بل خوا مې کتل. طواف مې پوره کو او بیا په سوچ کې ناست وم چې دا څنګه چلو شو، د رڼا د خانه کعبې نه څنګه بره لاړه دا ټیم. دی وایي ناڅاپه مې خیال شو چې یو جینۍ ده او خانه کعبې پورې انښتې ده او زار او قطار جاړي. زه ورپاڅېدم او هغې ته ورنږدې شم. هغې د الله سره خپل راز او نیاز او مناجات کو او داسې فرمایي: ای زما محبوبه، تا ته ښه پته ده چې زما څوک خوښ دي، زما چا سره مینه او محبت او عشق دی. د چا په مینه کې او د چا په محبت کې زما جسم کمزوری شو، زما د سترګو نه اوښکې روانې دي. زما په زړه کې محبت دی او دومره ډیر محبت دی چې زړه مې تنګ شوی دی. د محبت نه مې زړه ډک شوی دی. زه تا سره ډیر زیات مینه او محبت کوم. دی وی ذوالنون مصری رحمه الله وی هغه جینۍ وی: ای الله، ای زما مولا، زما چې تا سره کومه مینه ده د هغې مینې په برکت زما بخشش وکړې او ما وبخې. دی وایي زه دې جینۍ ته ورنږدې شم او ما ورته ووی چې ته د خپلې مینې په توفیل سوال کې، نو د الله د مینې په توفیل ولې سوال نه کې؟ یعنی د الله مینه د بندګانو سره ډیره ده، د اویاو میندو نه زیاته مینه کوي. نو ته د هغې مینې په توفیل باندې سوال وکړه، الله به در باندې ډیر رحم وکړي. وی هغې راته وی چې قرآن کې الله فرمایي: فسوف یأتی الله بقوم یحبهم ویحبونه. په دې آیات کې وګوره، الله فرمایي چې زه به داسې قوم راولم، داسې خلک به پیدا کم چې هغې به د الله سره محبت کوي او الله به د هغې سره محبت کوي. لہذا دلته کې د خلکو محبت مخکې ذکر شوی دی. یحبونهم، یحبهم، د خلکو محبت مخکې ذکر شوی دی. لہذا زما محبت د الله سره ډیر زیات دی. وی ما ورته وی چې ته خو ډیره ضعیفه شوې، بدن دې کمزورې دی. نوجوانه جینۍ په جړا او په عشق او محبت کې د ځان ووجه. وی هغې راته ووی چې زه د الله سره محبت کوم، د الله جل شانه په دیدار او په عشق کې بیماره یم او دکه بیماری زما علاج دی او په دغه بیماری کې خوشحاله یم. بیا وی دې زنانه او دې جینۍ ما ته وی چې ته لږ شاته وګوره، شاته دې څوک دي؟ وی چې ما شاته وکتل، شاته مې څوک نه و، خو چې دې خوا مې مخ راواړو هغه جینۍ بیا نه وه، هغه غیبه شوې وه. دا د الله عاشقانو، د الله سره محبت کوونکي وو. ذوالنون مصری رحمه الله فرمایي ټول عمر چې به ما دعا کوله او د دکه جینۍ په توفیل او په برکت او په وسیله به مې دعا وغوښته، نو الله جل جلاله به زما دعا ضرور قبلوله.